ما د خوشحال توره د دښمن په وینو سره نه کړه. ما د خوشحال توره د دښمن په وینو سره نه کړه. ما د باچا خان اساسنامه خوره وره نه کړه. ما د اجمل خان د غیرت چغه دوباره نه کړه. ما د الجهاد او د تکبیر پورته نعره نه کړه. نو ووایې ملګرو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ ووایې ملګرو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله. ما دلته مغرورې ککرۍ را پرځولې دي. ما دلته مغرورې ککرۍ را پرځولې دي. ما د سکندر بهادرۍ را پرځولې دي. ما د غدارانو غدارۍ را پرځولې دي. ما دلته بلا امپراتورۍ را پرځولې دي. تاسو دغه تور او سپین چک پاین منئ که نه منئ؟ یا ملګرو تاسو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله. ما د یو جمهور تر مخه هم سپین بغاوت کړی. ما د یو جمهور تر مخه هم سپین بغاوت کړی. ما د ظالمانو نه تل کرکه او نفرت کړی. ما په سپین میدان د هر غاصب مخ ته جرأت کړی. ما په سرو نه دی، ما په زړونو حکومت کړی. دا د پردې شاته لین و دین منئ که نه منئ؟ یا ملګرو تاسو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله. زما په قلمرو چې څوک راغلي ما ویشتلي دي. زما په قلمرو چې څوک راغلي ما ویشتلي دي. زه یې هم وژلی یم، خو دوی مې هم وژلي دي. څوک مې بخارا تر سمرقند ځغلولي دي، څوک مې تر مشهد او ګوادره رسولي دي. تاسو د بل ګټه او خپل ذهن منئ که نه منئ؟ یا ملګرو تاسو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله. ښه درته په یاد ده د میوند د ملالۍ کیسه؟ ښه درته په یاد ده د میوند د ملالۍ کیسه؟ بیا د زرغونې نازو انا د مرګلۍ کیسه؟ بیا د بابر خان او د شهید شابورې کیسه؟ هیره خو به م نه وي د ناهیده د ځوانۍ کیسه. یو ملک د حکومته عین و غین منئ که نه منئ؟ درته په یاد ده د میوند د ملالۍ کیسه؟ بیا د زرغونې نازو انا د مرګلۍ کیسه؟ بیا د بابر خان او د شهید شابورې کیسه؟ تیره خو به م نه وي د ناهیده د ځوانۍ کیسه. یو ملک دوه حکومته عین و غین منئ که نه منئ؟ یا ملګرو تاسو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله. زه احتجاج نه کوم. زما ژبه سرلارې ده. وګرځه اسیا کې هره ژبه بې قرضدارې ده. دا د لیک او لوست ژبه، دا د غږ او سپارې ده. زه ازادي اخلم، ما اخیستې څو وارې ده. خپل زنځیر په بل پسې ټوچیان منئ که نه منئ؟ یا ملګرو تاسو ډیورنډ لاین منئ که نه منئ؟ بس خبره ختمه، ابای مړه ته به یې پرېښوله.